السلام علیکم کتن کو زیم تاسو ورو تاسو مل کرے محمد نذیر تاسو ګوره زما یوټیوب چینل ساگر ٹی وی اٹک کتن کو تاسو کتلی وی چرتا سړے نن سبا اکاؤنٹ ډیر زیات شوقیان دی ځکه چې سوشل میډیا دور دے خلک تصویران اپلوډ کوي فیس بک کې او والی چیز ڈی ایس ایل آر کیمرہ ما سره وی اگې بیک گراؤنڈ کې بلر وی یا ٹک ٹاک نن سبا تاسو ګوره ٹک ٹاک ډیر زیات مشهور دی ٹک ٹاک باندې خلک ویډیو ګان جوړي بیک گراؤنڈ کې پکې بلر نه نه خوان ورکې نن سبا بلر یو داسې شی دی چې لکه تصویر لوکیشن ور سره خراب یا چرتا ویډیو هغه لوکیشن خوان کې ور سره بلر ځکه څنګه چې دا تاسو ګوره زه خو زیات تر خپل چې کم دنه ڈی ایس ایل آر کیمرہ را سره دا زغې باندې استعمال هم کوي تاسو ڈی ایس ایل آر کیمرہ وس مونږ کې کې اگستل نه شي نو هغه لپاره موبایل کې نن سبا ڈی ایس ایل آر هم راغلی خو زیات تر هغه یو فټ دو فټ پورې هغه چې کم دی هغه رینج زیات تر دو فټ نه خو سیوا نه ځکه چې زه خپل موبایل ما استعمال کړی خو والا موبایل خو کې بلر هم چې کم دی دو فټ نه سیوا نه ور کوي کچر تاسو ګوره پنځ فټ چه فټ بلر کول غواړي د کیمرې نه شاته ولاړي بیک گراؤنڈ کے بلر افسل واڑیا چرتا آئی سو سیٹنگ کا شٹر سپیڈ بھی پر کیمرے کے جسم رام ڈی ایس ایل آر کیمرے کے سم رام فنکشن دی اگر ٹول پائی کے موجود دی تو اس وغیرہ اپلیکیشن سے اوڑم مخی کوم درتا کہ اگر بس سنگ ڈاؤن لوڈ کوے طریقہ کار برتا خیمہ اگر سیٹنگ سنگ کال واڑیا طریقہ کار برتا خیمہ خود یہ نہ مختی کہ زما سے چینل میں سبسکرائب کرے نہیں زما چینل سر سبسکرائب کی اور خواہ کے سر گھنٹے نشان ہم پریس کی جیسے زما روانی ویڈیو گان تو اس طرح نہ اگر نوٹیفکیشن بہ ٹول نمک کتاب سے ملاوے گی نورازی چی ویڈیو سٹارٹ کو طریقہ کار تاسو زخیم ملګرو ذرا له خپل سکرین ته تاسو کتلی شئ زه تاسو ته بغې طریقه ښیم چې کومه ایچ ڈی کیمره ده او هغې کې تاسو کوم خپل ویډیو شوټ کولی شئ خپل پکچر هم پکې وستلی شئ پای کې بیک گراؤنڈ کې بخو کافی بلر راځي پای کې آی سو سیٹنگ هم شته شٹر سپیډ هم پکې شته دی پای کې تاسو هر قسم ته مینول سیٹنگ کولی شئ څنګه چې په کیمرې کې تاسو کتلی شئ کیمرې کې ډېر مختلف سیٹنگونه وي آی سو سیٹنگ شو شٹر سپیډ شو یا داسې بیک گراؤنڈ کې بلر راځي هغه سسٹم چې کم دی یا زوم چې تاسو کوئ دی کې زوم هم ډېر سیوا دی زوم پکې او تصویر به خرابې نه رزلټ به خرابې نه تاسو هغه طریقه خیمه چې تاسو به څنګه ډاونلوډ کوئ او څنګه به اپلیکیشن استعمالوئ نو ټولو نوال راځو مونږه اپلیکیشن اوپن کوو او تاسو طریقه هغه خیمه چې دا هغه طریقه څنګه ده او تاسو دا پہلا ټول نوال چې کوم دی پلی سٹور به اوپن کړئ ډیټا به آن کړئ تب پہلا ډاونلوډ کړئ 4K ایچ ڈی 4K کیمرہ چې کوم دی ایچ ڈی کیمرہ دا 4K ویډیو ریکارډ هم کړئ تاسو هغه طریقه کار خیمه کتون کو من سکرین تر تر لون سکرین تر ابتدا شو کتل سے زبا کیمرا اوپن کو ما 4K کیمرا جے کمنا ایچ ڈی دا ما اوپن کا یہ کتا اس تے بزخے ما زومنگ کول آئی سو سیٹنگ چ کم دے شٹر سپیڈ چ کم دے فوکس پوائنٹ دے طریقہ ور تخے ما او دے ٹول ناول بدی گڈ تراشے گڈ کے 3 ڈائل نہ چ کم لگی دی دی دا با کلک کئی او دا مینول موڈ چ کم لگی دی لے زیل نشان گورے یلو کلر کی نو دا تاسو دا به آف وي دا به آن کوي ټول نوال به دا مینول کوي نو دا آی سو سیٹنگ دی تاسو کتلی شئ په منې آی سو سیٹنگ دغسې تاسو چېرته ماښام یا چېرته نایټ کې ویډیو شوټ کوئ نو هغه به دغسې تیاره لګېدلی تاسو دا رنګ به په لاندې راکوئ نو دا به صفا کیږي دویم نمبر زوم دی زوم باندې به کلک کوئ زوم کولی شئ زوم ډیر زبردست زوم کوي سمره هم یو سیز لري وی هغه نږدې کوي زوم کوي زوم ان زوم آؤٹ زوم طریقه شو دریم نمبر دې کلرونه دي تاسو کلرونه کتلی شئ په منې کلر دا شو دویم دریم دې تاسو په خپل خوښې باندې کلرونه هم چینج کولی شئ اور دې نه پس بلر دی تاسو بلر کتلی شئ په دې کې زه بلر راولم سو بیک گراؤنڈ کې چې څومره بلر راځي تاسو هغه کتلی شئ ما په دې باندې فوکس کو زوم می کو تاسو کتلی شئ په دې باندې زه بلر کوم بیک گراؤنڈ کې څومره بلر راغلی دی او زه مین پوائنټ چې کم دی زه دا بلر کوم او هلته کې شاته چې کم بیک گراؤنڈ دی هغه فوکس کوم تاسو کتلی شئ چې زما کم مین پوائنټ دی هغه بلر راځي او زه دوباره یې پیره بیا داسې کوم نو په دې کې تاسو کتلی شئ چې کوم ګل دی د پدې باندې زه فوکس کوم نو هغه بلر صفا راځي بیک گراؤنڈ کې بلر راځي نو دې زه ډېره زبردست طریقه ده تاسو سمپل ویډیوګانې هم خیمه پلی کوم درته هغه وګورئ نو بیا ویډیو ته راځو